सऊदी मुस्तकबिल او وخت څنګه پاس کیږي، ټیم څنګه پاس کیږي، او خلق څه کوي څه نه کوي. نو راځي او سلام خو میر شو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول ملګرو ته سلامونه، چې چرته الله پاک خوشاله او آباد لره. نو کم چې د سعودي ژوند دی او څنګه تیریږي، خلق څه کوي خلق څه نه کوي. نو ما د ډېر ورځو نه وی چې راځه یو وړوکی شانت کې ویډیو جوړه کم کم چې په سعودي کې مسافر پاتې کیږي. په دې ټیم کې خو زما سره څوک شته نه، خو بس صرف د دې ځای ماحول چې دی هغه زه تاسو سره بیان کوم په خپله. نو د خپلې وړوکی شان کیمرې تا مخامخ نو راځئ. پهله خو به زه د خپلې کیمرې نه شروع کوم. په دې شلیدلې کټ کې امتیاز پروت دی، وګوره دا په بد حالات باندې پروت دی. نو راځئ چې بار ته زه تاسو ځان سره بوزم چې بار څه دي او څه نه دي، چې ډیوټۍ نه سړی راشي څه کوي او څه نه کوي. هغه هر څه زه تاسو ته ښیم. دا زما کمره ده، دا چې کوم دی حال دی نه ماشاءالله. دې دې ہر یو شعر ڈیر زبردست تھے اور صفائی منگ اخبل خیال سے آتے اور راضی صفائی والے ہوں ادر دو جی منگ صفائی ڈیر رضیا تک وہ الحمد للہ او کئی راضی اخبل انگل دس اس کچن طرح کے لوگ نا نو اتا سلی دلے شی دا وی کلا نا کلا دا شغل دا پالا کلا نا کلا ٹیم نا ملا بھی گی بس پروت تیم میں خلی والی اور دا زمون کچن دے پوئے شوی دا سی اوڑو کشان دے دا زمان دا پخلی زائی دے خو پخلی زنو کم اکثر دیر کم گزولی چھو ٹیم را سنگا ملا بھی اکثر تیارا خور مڈے زیاد تازہ تیارا را رم جانلا اور کھر نا کلا بس تھا سی جمعی پور دا زیارت پور از سی را پخلی کم روزانا نا کم انا سی پیر زیاد اگران نمی کنا دا زمون کچن دے کم چې بار ماحول دی هغه زه تاسو ته ښیم. دا صرف زه تاسو ته ښیم چې را دلته ډېر خپلې وخت تېرېږي الحمدلله. داسې خبره نه، زه هغه کسانو ته وایم کم چې د مسافرو کم چې مسافر پسې بدې وي یاره وایي دا مړه ځان لی کار کتلی هغه شی دغه شی. دلته یو خپل ماحول دی، دلته یو خپل لایف زندگی ده ماشاءالله شکر الحمدلله. نو هغه زه ستاسو سره ښیم چې هغه څنګه بي راځئ. دا چې زمونږ مونځ ځای دی دلته کې مونږ مونځ کوو خپله. او دا پوره لګېدلی دا چې کله سړی کټ شي یا لاس خوږ شي نو دا پټۍ مټۍ یاد یو شي. او دا د رانکو لانجې دي پوره هر یو شی په رول کې دی، رول کې دی. او کله پوهېږو سړی په رول کې چلېږي خو نه الحمدلله مونږ عادت شوي په رول کې دی، اوس هغه رول مونږ فالو کوو. دا اوس بار ته راوتلم کوم چې زمون بار فلور د ډینر هال چې ورته ویلی شي بار د دغه نه د کمرو نه بهر. دا اوس زه روان یم بره خېژم کوم چې ټاپ فلور دی لاسټ هلته دا ځان سره خېژم. او پوره ایریا ته بیا خېژم چې امتیاز څنګه خپل ټاپ ځای کې پاتې کیږي. ارے زه اوس راووتم لوکړي نو سترګې سمې خوبي کنه دا رڼا چې سړی راوځي نو خامخا لوکړي تکلیف وي. دا تاسو ته په بیک کیمرا باندې ښیم دا پوره ټاپ فلور دی پوره تاسو لیدلې شئ. دا تاسو لیدلې شئ د دې توای ناریا الناریا. دا څه ډېر خاص څوک نه پیژني. دا ځای بول چې ډوډۍ زیات بیر تنگ دی او یو شی وړو کې شانت کوند کې سټی دا خو یو خو دې زه ګرمینګ د سره سم نه وی او یخنینګ یخنین په کې ډیر زیات وی. دا
تاسو دا لیدګې شي ډېر زبردست ځای دی ماشاءالله. دا هغه مین روډ دی تاسو ته زه له کوم راځم کومه، دا مین دمام روډ دی کوم چې دمام ته تللی دی، خبچی ته دغه علاقو ته تللی دی. نو بس ټیم دی الحمدللہ پاس کیږي ډېر زبردست، د الله پاک شکر دی ټیم دی تیریږي. دلی ګوري سعودي کور دی نو زه آی غارته نشم نصرے، بده خبره ده کنه، هر سړی خپل ځان ته سوچو کی. دا زمونږ دویم لاندې ځای دی ماشاءالله، ډېر زبردست ځای دی. دا زمونږ خپل چې کومه ویلا ده هغه ده. حجنو دا چې کوم آخري ټاپ فلور دی ناریا چې ورته ویلی شي، دا ناریا ده وړوکې شانتی سټي ده ماشاءالله، ډېره زبردست ده، ډېره ښکلې ده. اور داسې پکې زما د چا سره ملاقات هم نه شوی، د ملګرو سره کلیوال دلته کښتلې لنډن. بس مین خبردار چې زه چا ته هم وایم چې ما سره ملاوېږي، نو ما سره به نیمه شپه باندې ملاوېږي تقریبا 9-10 بجو کې، هغه ټیم کې زه ملاوېدلی شم. ما سره د ورځې بیخي ټیم نه، دا نن چې زه ستاسو لپاره ویډیو جوړوم نو هغه پښتو کې یو متل وي، دا دنیا چا پوره کړې ده نو ما نن چوټي کړې ده. دغه وایي طبیعت له پوری ساز نو تاسو ما ته ګورئ ته به مې ونو ځکه ما چوټي وکړه، راشمه دا چانه ده پوره کړې ما نن چوټي وکړه، بیا به ګورو انشاءالله. نو داسې خاص کار چا سره زما ملاقات ته کې بیخي نه دی شوی. نو زه لاندې راکوزېږم، ډېر زبردست ماحول کوم چې په فردیس کې سړی د خپلو خپلوان نه سړی لرې وي زه منم، خو د دې د زندگی چې ډېر په سایلنټ کې موډ کې سایلنټ بالکل چې یاره یو سړی سایډ ته نه ډېر زیات خوشحاله وي، هر یو شي له بېغمه وي، ټینشن سره نه وي. نو ماشاءالله زندگی دې ډېره زبردست وي. په مین پوینټ پر راشم چې کله زه سعودي ته راغلم فسٹ ټایم په 2017 9 سپتمبر کې زه راورسېدم سعودي ته. نو اوس خبر به دې پورو کوم چې را د دې زندگی هغې پر به خبر وکړم، او کوم وخت چې زما شاته کې وو اوس مخې ته د هغې پورې وړوکې شان ته کې د ستاسو سره به دا یو وړوکې شان خبره شیر کړم چې یاره د خپلې زندګۍ نه څوک نا امیده کیږي نه، دا خو د الله طرف نه وي، هر یو شی الله پاک ورکوي، امید په الله ساتل پکار دي. زه چې سعودي ته راغلم فسټ ټایم جدا جدې نه زما ټرانسفر وشو ریاض ته، نو په ریاض کې زه تقریبا 5-6-7 دن هلته کې زما سټے و، بیا د هغه ځای نه زه دلته کې ٹرانسفر شوم. نو خو هغه ځای خبره به دا وکړم چې یاره سړی نوی وي، یو خو زما سره بیخي روپۍ نه وجب کی بیخي اوده شوم به، اور سار چې راپاسېدم نو ناشتې د پاریس نو دا خبره ذهن کې کېږي، دا هر انسان باندې راتللی شي او په خلکو تیر شوي دي. نو دا چې کوم په ما تیره شوي هغه خبره زه ستاسو سره وایانومه. ایس نو د خوراک وږی وم، بار راووتم ګرځېدم یو د کچرې ډسبین پروت غاټ چې ورته ډرام چې ورته وایي، نو په هغې ته روټۍ وي خوم خو بس مونږ ورته خو بس وایو دغه لټکاو وي داسې وچې شوي وي داسې هغه ما راواستې ما راوړې ما لمدې کړې په تبخیر پاسه ما ګرمې کړې هغه مې وخوړې ما یا الله ستا لاک لاک شکر دی، یا الله ستا لاک لاک شکر دی، د خدای پاک شکر دی. هغه ټیم نظر روانم دې تر ورسېم دا په هغې خدای باندې ما ځان سپارلی و او امید مې په هغې خدای ساتلی و. نو دا خبره ما چېرته نه ده شیر کړي، خو نن چې ځکه شیر کوم چې یاره
داسې زما ډیر ملګری وي، داسې زما ډیر دوستان وي، داسې ډیر خلک ته چې ځان نا امید شي، خودکشانه وکي، ځان مړ کی، ځان ولي، ځان نو تاسې نه دی کول پکار. یو ملک ته سړی لاړ شي هلته کې به ځان سخته تیرول پکاري. ما چې هغه سخته تیره کړې زه چې نن پس په مزو یم، د الله پاک شکر دی، لاک لاک الله پاک دې زما سره ټول مسلمانان خوشحاله کړي. یوازې زنا د خپل ځان لپاره به دعا نه غواړم، د هر مؤمن لپاره به دعا غواړي چې ځان لپاره دعا، بل لپاره خامخا ده، که هغه مسلم دی که هغه کافر دی، د خدای انسان دی لازم. نو دغه یو وړوکې شانته کې واقعه به ما باندې تیره شوې وه، د هغې ریزلټ الحمدلله ما ته الله پاک را کړی دی، شکر الحمدلله. زه هر ټیم شکر وباسم، زما د زړه نه به یو الله خبرې چې ما څنګه زندگی تیره کړې، شکر دی. هغه شاته وخم په هغې مې شکر وباسلی، کوم چې را روان دی په دې شکر وباسم، لاک لاک شکر پرې وباسم. نو پلیز پلیز زه تاسو دغه ریکویسټ کوم چې کم ملګري په ځان باندې بروسه نه وي، په ځان بروسه پیدا کوي، د یو شي نه یریدل، په هغې شي باندې ورتلل، نو البته کامیابیږي. مین خبره شکر وباسل پکار دی، نو تبه الله مخې ته ځي انشاءالله. نو دغې ملګرو ته زما یو وړوکې شانته کې میسج دی چې لازم شکر وباسې، په الله بروسه کوي، امید کوي، نو البته مخې ته ځي. دغه یو وړوکې شانته کې میسج و، سما ویډیو د سره سبسکرایب هم کوي او مخې ته شیر کوي چې څومره ملګري دي ټولو ته زما دا میسج ورسي چې ولې داسې ډېر زما ملګري دي غریبانان. نو دا هغوی د زړه دپاره، د تسلۍ دپاره دا خبرې لازم پکاري. په ما تېر شوي دي، جړلي مې دي، په چغو چغو مې جړلي دي، شکر مې وباس په هغې ټیم باندې، داسې وخت پکې رالی چې کله لاندې کله بره. نو اوس د الله پاک شکر دی، د الله نه شکر وباسم، ډېر خوشحالي ده، ډېره مزې دي، ډېر په سور کې ژوند تېرېږي. نو د سعودي ډېر زبردست ژوند دی، د فردیس ډېر ښکلی ژوند دی، سړی ډېر په سایلنټ موډ کې وي، د چا سره غیبت، د چا سره تکبر، غرور دا شیونه خو دلته کې شته دی نه، خپل کار سره کار ساتل خلاصه خبره بس. نو د دې ځای او د خپل وطن، خو وطن دی، وطن خو نور ویریږي، ولې چې هغه وطن خو مور ده که نه، نو هغه خو بېله خبره ده. خو د دې ځای مستقبل چې دی ماشاءالله ډېر ښه وي، ډېر زبردست وي، ډېر ښکلی وخت پاس کیږي. دغه یو وړوکی شان میسج. نو ویډیو سره سبسکرایب او لایک، کمنټس کې ماته لازم کمنټس وکړي چې یاره او مونږ ستاسو ویډیو کتلې ده او مونږ مخې ته شیر کړې ده، او ما سره تاسو په میسج باندې کمنټس باندې خبرې کولی شو په یوټیوب باندې، صحیح ده. انشاءالله ملاویږو به نیکسټ ټایم ویډیو کې. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.